سلامونه هر اغلاس او هر کله مونږ د پټي کوټو لسوالي خسته بازار پس د پوری بازار ویډیو تاسو ته جوړوم وی ګوري خوانتر نه واخلي ملتیا مو کې زمون سره پاتې شئ دا فیسبوک نه شو خارج کی خلک ها یوټیوب کی یوټیوب کی پیدا کړو یو دی ګلیا هغه ماما شته په یاته له دې سر ورکړه ګلیا په دې وخت کې ماته نه وخت نه دی باندې وخت Gracias, estar viejo, pues. Ya YouTube le pare. Thank you.
Come on.
انا شيء اقول اسم الدكاسه لا قلت لا يجي ولا ولا لا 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 شيء لا هو لا يجي لا ورد بروكوت زيادة. ګوره ما شوروم ګوره السلام عليكم ها اے کاریسہ چاکو کو نشتا درسہ نہ والا اچھا کو دي څک دا دي څه ته کوه ايش راځي پر اكو کې ګوزار وکړه مته کله ونه کوي کان کې مګر څو کو دا موي حال ته بل څوک دي فريدة بعتنا فريدة فريدة
بالکل واقعیت افغانستان کې خلک بیا ګوري بیا هم ښه راغلاست قدرمنو لیدونکو بټیکوټ ولسوالۍ ښایسته بازار په زړه پورې ویډیو تاسو ولیدله هیله ده چې دغه ویډیو تاسو د خوښې وړ ګرځېدلې وي د نورو په زړه پورې ښایسته ویډیوګانو لپاره چینل سبسکرایب کړئ نورینې خان کېږه کې موږ اجازه راکړئ لوی علامه مرکز